پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. ده پروگرام په دې برخه کې سالم مولا ابي حذيفه رضي الله تعالى عنهما. سالم دا یو صحابي دي او په وړوکوالي کې دا په بازار کې خرڅ شو چیرته د چا کسانو نه هیڅ طرف یې نه و معلوم، خو بیا هم علماو دا لیکلي چې دا د فارس د طرف نه راغلی و، چاره پټ کړی و او په مکه کې خرڅ شو او ابو حذیفه رضی الله تعالی عنه واخیسته د هغې ښځې صوبۍ ته او هغې واخیسته او هغې بیا د دې چې د زکاوت او د ده د اخلاق او د ده د ښه د هغې ولیده نو هغه آزاد کړه. چې دې آزاد کړو نو بیا ده ورته حذیفه ابو حذیفه رضی الله عنه دې په زویوالۍ باندې ونیو او دې متبنده وګرځو. ده ته خپل زوی وویل د ده د زکاوت او د ده د ښه اخلاقو د فراست د وجې نه ده ته به زوی وو. ده ته به ویل سالم ابن ابي حذیفه، د ابو حذیفه زوی. شریعت چې کله دا منع کړه چې څوک په زویوالۍ باندې داسې منیسئ څنګه چې تاسو په جاهلیت کې بس دغه دې ونیو او دغه په شانته زوی په شانته یې ګڼئ، نو دینه منع کړه. ادعوهم لآبائهم، خپلو پلارانو په نوم باندې ورته آواز کوئ. نو بیا یې د ته نوم کېښود مولا ابي حذیفه، چې دا د ابو حذیفه مولا دی. او ده ته بیا د ورورنۍ لاس ورکړ چې دا زما ورور دی. د زویوالۍ نه بیرته څه شو؟ ورور. ده چې و د ده په باره کې عمر رضی الله عنه چې کله وفات کېده دا وویلي چې لو کان سالم حيا، که سالم ژوندی وی لجعلت خلافه له، دا خلافت به ما هغه ته اواله کړی وی. نو که څوک مانه تپوس وکړي ته دا ولې، نو زه به ورته وایم چې ځکه ما رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي چې سالم یحب الله ورسوله، د الله او د رسول سره مینه کوي. نو هغه کسانو کې چې نبی صلی الله علیه وسلم د هغې په باره کې حکم کړی دی چې تاسو دین قرآن وای سلور کسانو کې یو سالم مولا ابو حذیفه رضی الله تعالی عنہ دی. او د هغه چانه دی چې اولې په مدینه طیبه کې د امامتۍ مونځ کړی دی. د امام د نبی صلی الله علیه وسلم نه مخکې په کوم ځای کې؟ مدینه منوره کې. او د ده دا کوم ورور چې و ابو حذیفه، دا د مکې د سردارانو نه یو ډیر لوی سردار و، غټ سړی و. دواړو یو ځای اسلام راوړو او یو ځای هجرت وکړو چیرته؟ مدینې طیبې ته. او دی هلته و رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ډېره زیاته مینه وه. او دای ویلی و چې سالم د الله او د رسول سره مینه ډېره کوي. دله بیا د ابو حذیفه رضی الله عنه خپله خور په نکاح باندې ورکړه، خپله خور یې په نکاح باندې ورکړه. دی په د یمامې په جنگ کې د مسلمۃ الکذاب په خلاف باندې چې کله مسلمانان را جمع شو، او دې باندې دا کوم ځای کې چې اوس دلته موږ ناست یو دا را غونډه کړې ده، په دې ځای کې دا جنگ وشو د مسلمۃ الکذاب سره. دا یو غټ دروغجنو د نبوت دعوی کړې وه او ویل چې زه نبی ما، نبی مکه کې بل څوک نشته او نه په مدینه کې شته، بل څوک د محمد علیه السلام د نبوت نه انکار کوو. د خالد رضی الله عنه او دغه شان صحابه کرام ټول را جمع شو او سالم رضی الله تعالی عنه چې و، نو دی د خپل رور ابو حذیفه رضی الله عنه سره څنګ په څنګ باندې ولاړو او جنگ یې کوو. د سره جنډه وه د مسلمانانو او دا یو لاس کفار ووهه، نو دا جنډه دې بل لاس ته واړوله. نو چې کله دا بل لاس ته ووهه نو بیا دې په دوړو مټو باندې دا جنډه دسې د سینې سره یو ځای کړه او ویلې بئس حامل القرآن، ډیر بد حامل القرآن بی که چېرته په دې وخت کې داسې شي وتښتېد او جنډه ګزار کړي. مقاومت یې وکړو په شلو لاسونو باندې چې دواړه لاسونه نه وو، لیکن په موټو باندې جنډه کلکه نیولې وه او دا ترغیب به مسلمانانو ته ورکاوه. او ډیر زیات مقاومت سره او ډیر زیات بهادرۍ سره وجنګېده تر دې چې دی بیا د ودرېدو نه ووته او زخمي شو.
نو خالد رضی الله کله د سر باندې ودرید او کفارو شکست وکړ او ټولو تښتېدل. نو دا خپل مړی او خپل زخمیانې کتل د ده په سر باندې ودرېده. نو دی د حالت د زنکدن کې و، سترګې چې وغړولې وویل چې د مسلمانو حالت څنګه دی. نو ویل چې الحمدلله مسلمان الله کامیاب کړی دی او انتصار یې ورکړی دی او کفار وتښتېدل. وایي زما ورور مې چېرته دی؟ نو هغه چې دلته دی زموږ خواته دی. وایي راوړې زما خواته یې راوړې دلته راسره کې دی. او هغه دواړه یو ځای باندې اسلام راوړو، په یو ځای باندې جهاد وکړو، په یو ځای کې دواړه شهیدان شو. دې ته وایي وفا او دې ته وایي اسلام. چې پلار او مور یې نه دی معلوم، ملک یې نه دی معلوم، خو لیکن چې کله اسلام قبول کړو، اسلام پکې و، نو د سردارانو نه غټ سردار هغه خپل زوی وګرځو او د هغې نه وروسته بیا ورور کړو او د خپل تره لور خور ولا په نکاح باندې ورکړو. اسلام داسې د ورورولۍ، داسې د مینې او د محبت دین دی. الله دې په موږ کې داسې مینه پیدا کړي. هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين. جزاك الله خير مولانا صاحب، په ډېر ښایسته انداز کې د صحابه کرامو سیرت بیان کړ او د ژوند مؤثرې واقعات هغه بیان کړلې. یقینا کله تاسو اشاره ورته وکړه دا کوم ځای کې چې موږ اوس فی الحال ناست یو او دا پروګرام ریکارډو، دا د ریاض نه تقریبا دیرش کیلومیټر فاصله باندې یو او دې علاقې ته جوبیله وایي، جوبیله. او دا هغه تاریخي مقام دی چې په دې کې د په اسلامي تاریخ کې یو ډېر تاریخي معرکه سوې ده چې هغه د مسلمانانو په مابینس کې او د هغه چا په مابینس کې و چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت خائنان و. کسوم مسیلمه الکذاب د دعوه درلودله چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت اقرار کوم، خو الله رب العالمین د ده سره زه شریک کړی یم په دې نبوت کې. بلکې ده یو خط هم لیکلی و نبی علیه السلام ته، او دا ورته ویل لیکلی و چې ای د الله رسوله، دا مځکه دا چې کومه مځکه الله پاک تا درکړې دا زما او ستا په مابینس کې تقسیم کړه، ځکه دا قریش چې دي دا هغو ته یې بد رد ویلي وه. او د ده چې کوم وخت نبی علیه السلام وفات وسو، نو ده دا دعوه دا نورم برملا اعلان یې دا هغه دا وکړي. او په دې علاقه کې دی اوسېدي، او تقریبا د ده سره دې علاقه کې چې کوم قبایل آباد و هغو ټولو د ده سره د ده تایید وکړي، او څلوېښت زره فوج یې راجمع کړي و. د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دور خلافت کې په یولسم سنه هجري کې هغه بیا یو لشکر راواستوي دې علاقې ته د خالد بن الولید رضی الله عنه په قیادت کې، او په دې کې ډېر زیات صحابه کرامو، او خصوصا هغه صحابه کرامو چې هغه حفاظ و. او دا خبره به که وخت میلاو سو په نورو حلقاتو کې دا خبر به موږ کوو چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه ولې مجبور سو چې قرآن مجید هغه یو ځای راجمع کړي، ځکه په دې معرکه کې ډېر حفاظ هغه شهیدان شوي دي. نو دا ډېر یو تاریخي ځای دی، کله تاسو اشاره ورته وکړل. او دلته نږدې تقریبا یو دوه کیلومتر باندې مقبره ده، دې ته مقبره شهداء الیمامه دې ته ویل کېږي. معرکه الیمامه، او تاسو دا فکر وکړئ چې صحابه کرامو د دې دین د خدمت لپاره څونه قربانیان یې ورکړي دي. مدینه منوره د دې ځای څخه تقریبا اتنیم سوه کیلومتره ده، او دا سفر هغه کړی دی پیدل دې دپاره چې کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت کې څوک خیانت کوي د هغو بېکنی وکړي. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على أفضل خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ديرو محترمو كتنكو وردنكو، الله رب العالمين دخبل حق أو دنبي صلى الله عليه وسلم ده حقوقنا بعد شكم أهم ترين حق من قوتاس تداغي بيان فرمائله ده أغا دمور أو بلار حقوق دي أغي سر خكول دا غوی سره احسان کول، دا غوی سره نیکی کول. مور او پلار هغه هستی ده چې دا ستا د وجود سبب دی. دغه مور او پلار وو چې د هغې
نه الله رب العالمین ما تا پیدا کړیو دا غوی په ما تا باندې احترام دا غوی قدر دا واجب دی دا فرض دی هغه خلق چې هغه د مور او پلار قدر نه پیژني اهمیت وسره نه دی د مور او پلار هغه تبه برباد دی هغوی توانین دی الله رب العالمین فرمایي واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا د الله رب العالمین بندگی وکید الله توحید بیان کید الله سره شریک مو مقروی او د مور او پلار سره خکوی مور او پلار چې کله مسلمانانی ناغه پتا باندې د هغه مسلمانانی جدا حق ده او د مور او پلار ولی جدا حق ده د مور ولی او پلار ولی جدا حق ده خو چې کله کاوی کافر همی یا دواړه یا پکې یو نو هم به ورسره ته دنیا کې ښه کې هېڅکله به د مور او پلار سره په دنیا کې بد نه کې ولو که هغوی بېدینه همی ولو که هغوی کفار همی الله رب العالمین قرآن کریم کې فرمایي وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا که چېرته مور او پلار په تا باندې دا کوشش وکړي چې ته بېدینه شي د الله سره شریک مقرر کړي نو دا خبره بیا نه مني ځکه چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق د الله رب العالمین په خلاف هغه کې به د مخلوق خبره نه مني هغه چې هر څوک نو د مور او پلار خبره منل د دین په خلاف دا به نه مني خو به الله فرمایي وصاحبهما في الدنيا معروفا دنیا کې ورسره ښه کوه ځکه چې دا ستا د وجود سبب دی دلته او بل د الله حکم دی چې هغې سره ښه کوئ نو موږ به ورسره ښه کوو د مور او پلار سره ښه کول زمونږ درونو د هغې دا معنی نه ده چې صرف تش خرچه پکې او روزانه د هغوی غوږونه خوري حتی بعضې وخت کې یو سړی د مور او پلار سره ګپ شپ لګوي خو هغه ګپ شپ داسې چې هغه د ادب د چوکاټ نه کله بهر شي دا هم د بیرالوالدین خلاف خبره ده کله انسان په دې کې دوکه شي هغه وایي چې یاره زه مور پلار سره ګپ شپ لګوم چې هغوی وخاندي هغوی خوشحاله شي خو هغه کې د هغې نه بېدبي وشي دا به نه کوي الله رب العالمین قرآن کریم کې فرمایي چې ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما اف به هم قدرې د مور او پلار په مخ کې نه کوي چې ووایې اف او ولا تنهرهما رټی به هم نه وقل لهما قولا کریما هغې ته به ډېر ښایسته ښایسته خبرې کوي داسې خبرې چې هغې کې د هغوی عزت نه پیمالیږي ستا عزت پکې نه پیمالیږي د هغوی سره به خوږې خوږې پستې پستې مزدارې مزدارې خبرې کوي زمونږ درونو دې مسلې ته خاص اهتمام کول پکار دي بعضې وخت کې یو سړی د مور او پلار سره ډېر ښي خو چې کله واده وکړي نو بیا د ښځې بنده شي زدانې مه یو سړی د ښځو سره زیاتی کوي ظلم دې وکړي خو د ښځو د خوشحالولو دپاره به سړی د والدینو حقوق نه هضموي نه بې خوري د ښځو جدا حق دی او د والدینو جدا حق دی والدین چې دي دا په انسانانو کې د هر چا نه مخکې دي چې هغې سره به موږ ښه کوو نو الله رب العالمین دې موږ تاسو سره په دې خبرو د عمل کولو توفیق راکړي وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اقتفى أثرهم واستنى بسنتهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين. پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے دوی هر یو د بل د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په دور خلافت کې د ډېر انجازات او ډېر فتوحات د ده په دور کې حاصل شوي دي که څه هم د ده دور خلافت هغه ډېر مختصر و د دې باوجوده ده په خپل دور کې مختلف جیوش او صحابه کرام مختلف علاقو ته استولی دي او هغو ته الله رب العالمین ډېر فتوحات ورنصیب کړي دي په دې باب کې یو مشهور واقعه هغه د معركة اليمامة په نامه باندې د تاریخ په کتابو کې موجود ده د دې معركة په حواله باندې موږ دا د فلحاله د ریاض په سفر باندې یو او یمامې خواته روان یو او دا کومه علاقه چې ده دې ته جبیله وایي
دا ډیره مشهور علاقه ده او اوس موږ اوس د حدود ته راننوځو. آهوات مینا هم دردی عزتمندو دا کوم علاقه کې چې فلحال موږ ولاړ یو دا یو ډیره تاریخي علاقه ده. معرکه الیمامه په دې علاقه کې سوې ده او تاسو که موږ شاته کتلای سي دا یو مقبره ده او په دې کې ډیر صحابه کرام دلته ښخ دي. په دې صحابه کرامو کې ډیر جلیل القدر صحابه کرام هم دي، سالم مولا ابي حذیفه او دا غسی نور صحابه کرام هغه دلته ښخ دي او دی د یو ډیر عظیم مقصد د پاره دی علاقې ته راغلي و. ځکه په دې علاقه کې یو سړی پیدا شوی و چې د هغه نوم مسیلم الکذاب و او د درواغو د نبوت دعوه کړې وه. ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دور خلافت کې بیا هغه د لس زرو باندې مشتمل د صحابه کرامو یو فوج راواستوی او په دې علاقه کې د دې تعداد تقریبا سلویش زره و او دا په د مسلمانانو دا کامیابی په دې کې په دې معرکه کې دې ته میلاو سول او دلته ډیر زیات هغه صحابه کرام شخ دي چې هغه حفاظ و هغه د قران مجید حافظان و او کوم وخت چې دا لشکر واپس مدینه ته ورسېدی نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته دا اول سوله چې موږ په دې باندې بیریږو چې قرآن مجید هغه ضایع نه سي. نو هغه د جمع القرآن او د قرآن مجید د جمع کېدو دپاره کوششونه شروع کړله او قرآن مجید یې په یو مصحف کې را جمع کړي. عزتمندو، کله چې انسان قبرستان ته راځي، که هر یو قبرستان وي، نو اول به قبرستان والاو ته چې دی سلام اچوي، کوم سلام چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی چې السلام علیکم اهل الدیار من المؤمنین والمسلمین وانا ان شاء الله بكم لاحقون نسأل الله لنا ولكم العافیه. په دې کې د سلامتیا دعا ده دی خلکو ته او د عافیه او د مغفرت بخنه هم ده غوښتنه هم ده د الله رب العالمین څخه او د ځان دپاره هم د عافیه او د مغفرت غوښتنه هم ده. یو بل مقصد په دې کې هغه دا دی چې انسان ځان ته آخرت په یاد کړي، ځکه چې قبرستان یا قبر د آخرت اولنی منزل دی. نو که په دې منزل کې انسان کامیابه شو، وروستني منازل آسان دي. د عثمان رضی الله عنه په سیرت کې راځي و چې هغه به کله قبرستان ته لاړ او قبرونه به ولید نو ډیر زیات به ژړل، حتی چې دا هغه ږیره به چې دی نو لمده شوه په اوښکو باندې. نو صحابه او تپوس کو چې د قران کریم په قران کریم کې د جهنم ذکر راځي، د عذاب ذکر راځي، ته دومره نه جاړي خو کله چې ته قبرونه وینې ته ډیر زیات جاړي. نو دا ولي؟ نو حضرت عثمان رضی الله عنه ته وفرمایل وای چې دا د آخرت اولنی منزل دی. که په دې کې سړی کامیاب شي نو وروستني منازل به د دې نه ډیر اسانه دي، او که په دې کې سړی ناکام شي یا پیل شي نو وروستني منازل د دې نه هم سخت دي. نو دې وجه نه موږ تاسو لپاره کار دي چې د دغه منزل لپاره چې موږ تیاری وکړو. نن موږ ژوندې یو، موږ سره فرصت شته دی چې عمل وکړو، ځان تیار کړو دغه حساب ته، خو سبا دلته لاړو نو بیا موږ سره د عمل کولو فرصت نه وي، بیا موږ سره صرف حساب کیږي. نو دا یو مقصد دی د قبرستان د راتګ، او بل دا دی چې په سنت باندې عمل کول دي، ځکه د قبرونو زیارت دا سنت دی، په دې باندې موږ تاسو ته ثواب ملاویږي. پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کې راغلی مسلمان د یو بل ورور دی، دوی هر یو د بل غم خور دی، د دوی مال وینه عزت دی حرام په شریعت، شروای کړی روری آهوات مینا هم دردی. عزتمندو، د پیغام ټی وی ناظرینو او کتونکو، دا کوم علاقه کې چې موږ ولاړ یو دا ډیره تاریخي علاقه ده، په نشت کې یمامه ده او د مدینه منورې سره تقریبا دا د 350 کیلومتره فاصله باندې ده. او د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دور خلافت کې د لس زرو د صحابه کرامو یو فوج هغه دلته راغلی و او دا د دې مقصد دپاره راغلی و چې دلته داسې یو سړی پیدا شوی و چې هغه مسیلمه د هغه نوم و او ده د درواغو د نبوت دعوه کړې وه.
ابو بكر الصديق رضي الله عنه دا لشکر د خالد بن الوليد رضي الله عنه په قيادت کې راواستوي او دلته دی فتح کفار ته دی ته شکست ورکی. دغه سي په دې علاقه کې ډیر زیات صحابه کرام شهیدان شوي دي. په دې کې مشهور قراء سالم مولا ابن ابي حذيفه او داسې نور صحابه کرام هغه دلته په دې علاقو کې هغه شهیدان شوي دي او د دې د قربانی او د شهادت د وجه سبیا مسلمانانو ته کامیابی ملاو شوی ده او د کفارو تقریبا ډیر زیات خلک په ځینې روایت کې دا راځي چې د دې لس زره هغه کسان قتل شوي دي او د دې د دې معرکې بعد دا فتنه د جزیرة العرب څخه تقریبا ختم سوله او په کم چا چې د نبوت درواغو دعوه کړې وه هغه الله رب العالمین ذلیله کړله او خواره کړل. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو عزتمندو کتونکو، دا وخت چې موږ چیر ولاړ یو دا په نجد کې د بنو حنیفه قبایلو علاقه ده. دی دلته اوسېدله او په اسلامي تاریخ کې د مسیلمه الکذاب په نوم سره یو شخصیت مشهوره دی چې هغه د نبوت دعوه کړې وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د الله د خواسه وحي ورته وسوې او هغه د مختلفو تکلیفونو، کړاوونو، مصیبتونو سره مخ سو، خپل قوم تکلیفونو او اذیتونو ورسوله، بیا چې کله د مدینې منورې ته هجرت وکړي، هلته د ملګري پیدا کړه، الله رب العالمین د نصرت وکړي، د ته مختلف کامیابیانې په مخه ورلې، نو دلته بعضې جاهله عربو هغوی دا ګمان وکړي چې دا نبوت هم د یو ترقۍ د یو کامیابۍ لپاره وسیله ده. نو هغوی هم دا سوچ وایي چې موږ هم په کار د نبوت دعوه وکړو او موږ به هم دارنګه قوت پیدا کړو، دونه خلک به پیدا کړو لکه څنګه چې محمد صلی الله علیه وسلم هغه پیدا کړی دي. په دې کې د نجد نه یو وفد ولاړې مدینې منورې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملاقات وکړي، د بنو حنیفه قبیلې نه. هغوی چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مجلس وکړي، نو د عامو خلکو پر نبی صلی الله علیه وسلم ایمان راوړي. په دوی کې یو کس مسیلمه الکذاب و. مسیلمه نبی صلی الله علیه وسلم ته وویل چې ته ما په دې خپل نبوت کې د ځان سره شریک کړه، دا مال و دولت ما ته هم راکوه، غنیمتونه به سره نیمی کړو. نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې دا څه د دنیا د جایداد خبره نه ده، دا د الله رب العالمین د خوا یو رسالت دی چې ما ته راکول شوی دی د انسانانو د کامیابۍ دپاره، د هغوی د هدایت دپاره. نو نبی علیه السلام د خورما د درختې یو لښته راواخیسته او هغه ورته ونیوه چې دغه یوه لښته هم نیمی زه نه درکوم. نو دی بیا بیرته راواپس سو او پر رسول الله صلی الله علیه وسلم ایمان نه راوړي. بیا وروسته دی ولاړې عراق و دې علاقو ته، هلته څه سحر و جادو و کوډ منترو د دې شانو زده کولو کوشش یې وکړي، د دې دپاره چې د ځان د نبوت دپاره د خلکو د غولولو لپاره یو طریقه او یو چلو دوکه زده کړي. کله چې واپس سو نو د نبوت دعوه یې وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم د ده په باره کې او دا رقم د نورو متنبئینو، کذابینو، دروغجنو په باره کې دا خبر ورکړی دی چې زما په امت کې به دیش داسې کسان پیدا کیږي چې هغوی به د نبوت دعوه کوي او هغه به د جالینی هغه غټ غټ دروغجنان. د دې وجه علما کرام فرمایي چې د نبوت دعوه دا به یا اصدق الصادقین سړی کوي یا به اکذب الکاذبین سړی کوي. هغه نبی چې د الله د خوانه مقرر سوی هغه به په صحیح معنا رښتینی سړی، او څوک چې په درواغو دا دعوه وکړي نو دا به په ټوله جهان کې درده غټ درواغجن نه وي. د دې وجه په عربۍ کې ګر سره دا مسیلمه د یو متل په توګه مشهوره سوی، اکذب من مسیلمه، و تر مسیلمه هم غټ دروغجن سړی دی. د متل په توګه عرب اوس هم دا وایي. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات سو، د نبی صلی الله علیه وسلم په ژوند کې لا مسیلمه کذاب نبی علیه السلام ته رساله راواستوله او کلیکلې وه چې د من مسیلمه رسول الله الی محمد رسول الله، دا خط د مسیلمه د خوانه دی چې د الله رسول دی، محمد صلی الله علیه وسلم ته چې د الله رسول دی. الارض نصف لی و نصف لک ولکن قریش قوم لا یعدلون، وای دا مځکه نیمی زموږ ده نیمی ستاس ده، خو قریش داسې خلک دي چې هغه عدل او انصاف نه کوي، د ظلم کوي، ظلم ظالمان خلک دي. نو نبی صلی الله علیه وسلم د دې په جواب کې رساله ورواستول چې من محمد رسول الله الی المسیلم الکذاب، دا خط د محمد صلی الله علیه وسلم د خوانه دی چې د الله رسول دی،
ومسيلمة الكذاب ته السلام على من اتبع الهدى سلامتی دې پراغه چا وی چاغه د هدایت تابع وي چاغه د هدایت تابع وي د امزکه چې د الله رب العالمین دی وازي او د هغه میراث ته هر چاته چې وغواړي هغه ته ورکوي متقیان خلق ته الله رب العالمین د امزکه ورکوي نبی علی السلام دا خطر واستوي کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات سو نو مسلمه الکذاب هغه خپل قبیله را جمع ک بنو حنیفه او ځان ته جلا قوت جوړ کی او جلا طاقت جوړ کی او د نبوت دعوی وکړه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د خلاف لشکری تیار کړي او د جنگ اعلان وکړي چې هغه خلک چې هغه د اسلام نه برته واپس سوی دي مرتد سوی دي د خلکو اسلام داسي په یقین سره نو قبول کړي دی په قبیلی تعصب سره اسلام کې داخل سوی و مثلا د دې قبیله اسلام راوړي او ټول خلکو اسلام کې راوړي کله چې د دې قبیله هغه د مسلمه تابع سو نو دا ټول خلک د اسلام نه برته واوښته یعنی داسې په دلیل او یقین سره دین نو مسلمانان سوي او په دې کې هغه کسان برته پر اسلام ثابت قدمه پاتې سو چا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملاقات کړي او د هغه صحابه و هغه پاتې سو پر اسلام باندې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مختلف لشکری راواست شرحبیل ابن حسن رضی الله تعالی عنہ راواستوي اکرمه ابن ابي جهل خو مسلمه الکذاب دا ډیر غټ لشکر د ځان سره تیار کړی و تقریبا 12000 خلک د ځان سره تیار کړی و چې صحابه کرام ته د شکست ورکی اکرمه ابن ابي جهل ته مسلمه الکذاب دبه داسې یو حالت پر ځان راوستي او خلکو ته به دا تصور ورکوي چې پر ما باندې وه نازلیږي ځان ته به کښېنستی او پر ځان به یو قسم خولې راوستي او قسم حرکات به کوله د ځان سره به یو مجنوني حرکات کوله چې پر ما د اسمان نه وه نازلیږي نو یو ورځ دی په دې حالت کې ناست د یو ملګری چې د خاص بایګارډ او خاص محافظ او هغه سره ولاړ دی ورسته د چ کله د حالت نه ختم سو هغه آیاتونه ویل چې دی ودا د الله د خوانه پر ما نازل سو هغه څه آیاتونه دی دی وای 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 ا چنګوشي د دوو چنګوشو زویا ته چې ته خالی نارې په وبو کې وې نور چې ته نه وب خراب ولای سي او نه او د وبو چې څوک چشي هغه منه کولای سي ستا سر سي دی اغل ور دی او شي دی په خټو کې دی نو د آیاتونه چې خپل ملګری ته ویل باره ورته ته بدی کی څه وایم هغه ورته ویل ول والله انك تعلم باني اعلم انك كاذب وقسم دې د الله په ذات وی چې ته په دې ښه خبرې چې زه ښه خبرې مې چې ته دروغ وایې د یمامې معرکه په یا غزا په دې منطقه کې سوې و د دې منطقې د دې معرکه یا د دې غزا د کفارو د طرف نه مشر چې وغه مسلمه الكذاب او د مسلمانانو طرف نه مشر چې و اغه خالد بن ولید رضی الله عنه مسلمه الكذاب چا ملک داغه په باره کې به یو 2 منټه خبره وکم وحشی ابن حرب دا یو صحابي و د احد د غزانه مخ کې هغه کافر و د جبیر ابن مطعم په نوم باندې د قریش یو کافر و د هغه غلام و د بدر په غزا کې حمزه رضی الله تعالی عنه چې دا د رسول الله سلام ترو هغه را پاتې ده او طعیمه ابن عدی چې دا د جبیر ابن مطعم ابن عدی ترو هغه ملک نو جبیر ابن مطعم وحشی ابن حرب تول کچیر ته تا حمزه ملک نو زبتا ته تا آزاد کم او دا رنگ هند بنت عتبه چې دا د ابو سفیان خزوه او د هغه پلارم په بدر کې قتل شوه نو هغه هم څه انعام هغه ته وټاکه او بیا وحشی ابن حرب احد تلال او هغه حمزه رضی الله تعالی عنه شهید کو کله چې هغه شهید کو د فتح مکه نو ورسته وحشی رسول الله صلی الله علیه وسلم تراغله او اسلام قبول کو نو دا و چې کله د یمامې د دې منطقې د غزا اعلان وشو نو وحشی ابن حرب هم په هغه جیش کې یا په هغه لخکر کې روان شو او دلته مسلمة الكذاب چې د دې لخکر مشر وو هغه یې مړ کړ او هغه یې مردار کړ نو وحشی ابن حرب فرمایي چې ما په اسلام کې هم غوره سړی وجلی دی او شهید کړی مې دی او په کفر کې هم د ټولو نه شریر او بدترین انسان مې وجلی دی کله چې دا کس وحشی ابن حرب مړ کړ نو بیا وویل چې اوس به کېدی چې الله رب العالمین زما هغه ګناه معاف کړي کومه چې ما حمزه رضی الله عنه وجلی وو په سبب د دې چې ما په کفر کې هم یو ډیر غټ سړی ملک او هغه مردار ک الله رب العالمین دې مونږ او صحابه او ټول مسلمانان په جنت فردوس کې سره یو مسلمان د یو بل رور دې
هر یو د بل غم خور دی د دوی مال وینې عزت دی حرام په شریعت شروای کړی روری آهوات مینا هم دردی